السلام عليكم ګرانو دوستانو، نن به زه تاسو ته د افغانستان درویس کلن او همدغسې د پاکستان درویس کلن یوه په زړه پورې لوبه ترسره کیدونکې ده په ایمرجنګ ایشا کپ کې. د دغې لوبې په هکله به زه تاسو ته پوره معلومات درکړم چې دغه لوبه به په 100 بجو باندې شروع کیږي او کوم لوبغاړي به د افغانستان لپاره په دغه لوبه کې لوبې ترسره کوي، او آیا دغه لوبې به لایف نشر کیږي او که نه به نشر کیږي. نو که تاسو همدغسې د کرکټ په هکله باندې نوي خبرو نه ځان خبره ورغواړئ، نو دغه کرکټ افغان سټایل یوټیوب چینل د سره سبسکرایب کولای سي. نو دوستانو، اول خو به زه تاسو ته ووایم چې د افغانستان درویس کلن او د پاکستان درویس کلن چې کومه ډېره په زړه پورې لوبه ترسره کیدونکې ده، او دغه لوبه د افغانستان لپاره ډېره زیاته مهمه ده. که چیرته افغانستان له پاکستان نه دغه لوبه وګټي، نو بیا به که خیر اتمن سیمی فاینل ته کوالیفای کړي، ځکه هغه بله لوبه بیا عمان سره ده. نو عمان یې ګټلی سي او بله بیا سریلنکا هم سره هم ده. نو دغه لوبه که موږ وګورو، دغه به د پنجشنبې په ورځې باندې ترسره کیږي، 16 نومبر باندې به ترسره کیږي، او د افغانستان په وخت باندې به سهار ټایم کې 8 بجو باندې دغه لوبه شروع کیږي. زه به تاسو ته ووایم چې په دغه لوبه کې به درویش رسولي او شاهد الله کمال دغه دواړه لوبغاړي به لوبې ترسره کوي. بهیر محبوب په ون ډاون پوزیشن باندې راوځي، همدغسې سمیع الله شینواری چې د دغه ټیم کیپټان ده، هغه به 3رم پوزیشن باندې راوځي. 5م پوزیشن باندې به منیر احمد سي، همدغسې 6م پوزیشن باندې به شوکت زمان سي، 1م پوزیشن باندې به عظمت الله عمرزی سي، او نوی با استعداد ځوان آلراونډر ده، ډېر خطرناکه لوبغاړی ده. 7م پوزیشن باندې به طارق ستانکزی سي، 9م پوزیشن باندې به وفادار مومند سي، همدغسې 10م پوزیشن باندې به نجات مسعود سي، او 12م پوزیشن باندې به یوسف زاده سي. نو دغه 12 بهترینه لوبغاړي به امکان لري چې په دغه لوبه کې لوبې ترسره کړي. نو دغه د وفادار مومند، نجات مسعود، همدغسې منیر احمد لپاره یو ډېر ښه چانس ده. عظمت الله عمرزی غوندې لوبغاړي لپاره یو ډېر ښه چانس ده چې په دغسې لوبو کې ښه وځلیږي، خپل استعداد وښيي او د افغانستان ملي ټیم ته لاره پیدا کړي، ځکه همدغه ځوانان دي هم دوی کولی سي چې د افغانستان ټیم ته لوبې وګټي، یعنی غټ غټ ټیمونو ته شکست ورکړي. چې په دغه کې بعضې داسې ښه ښه لوبغاړي په ایمرجنګ ټیم کپ کې شامل شوي دي، لکه درویش رسولي، منیر احمد، عظمت الله عمرزی، وفادار مومند، نجات مسعود. دغه لپاره ښه چانس ده، ښه موقع ده چې خپل استعداد وښيي. نو دوستانو، دې نه علاوه به زه تاسو ته ووایم چې دغه لوبه هیڅ کوم چینل باندې لایو نه نشر کیږي، ځکه دغه ایمرجنګ ټیم کپ لوبې دي. نو بیا هم که چیرته افغانستان سیمی فاینل ته کوالیفای وکړله، بیا امکان لري چې په سټار سپورټ چینل یا کوم بل چینل باندې دغه لوبې تاسو صرف سیمی فاینل او فاینل لوبه تاسو لایو وکتلی سئ، ځکه هغه تیر کال هم دغه لوبې ترسره سوې ولې، د هغې سیمی فاینل او فاینل لوبه لایو ټیلیکاسټ وي ولا. همدغسې دغه نول لوبې بیا په کوم چینل باندې لایو نه نشر کیدې. خو بیا هم که چیرته ما معلومات ترلاسه کړل، په هغې باندې به زه یوه بله ویډیو کې خبر درکم. نو که تاسو دغه ویډیو خوښه سوي، نو حتماً یې درسره لایک کړئ او خپلو دوستانو سره شریکه کړئ، او نور دې خپل ځان ډېر خیال کوئ. الله پامان.